کول غواړم چې مسیح نبوي کې ماشاءالله تاسو ډیرو کلونو دعوت کار کوي ولته تاسو درس کوي باخیده د خلک د عمره د پاره حج د پاره لری لری ناراضي نو دا درخواست دی چې تاسو د مسجد نبوي کې چې کوم خلک درشي هلته مدینه منورې ته یعنی مکې ته چې خلک عمره حج لراضي خو هغه خپل معلوم اعمال لیاغه وکي خو چې مدینه منورې ته څوک راشي نو مدینه منوره کې کم دسي کارونه دي چې خلک یې د ثواب په نیت وکي چې هغه کې ثواب ګڼي نور خو هم کارونه ډیر شی دي خو دسي کار چې سړی د ثواب په نیت باندې کار وکي هغه کې ثواب ډیری هغه که تاسو بیان کړئ نو الله سبحانه وتعالی ول ډیر اجر عظیم درکړي د دې خبرې لګ الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن اقتفى أثرهم واستنى بسنتهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين أما بعد أول خو زد الله رب العالمين شكرا داكم چه الله رب العالمين دا موقم لپاره سراک را چه دا ملگرو سره نزدین و گورو او دا پیغام تیوی شکر داکم چه اوی دا موقع برابر کړه د ملګرو سره د ملاقات الله رب العالمین دې له ملاقات د دین په خدمت کې وګرځي کوم سوال چې تاسو کوم محترم شیخ صاحب اول خو حاجی صاحب له پکار دادی چې هغه بهر نه راځي څوک مدینه منورې ته چې دا هغه نیت هغه د مسجد نبوي زیارت دی ځینې خلک په دې کې خطا کیږي چې هغوی راځي وایي چې زه د نبی صلی الله علیه وسلم زیارت لسم نو نیت باید د انسان دای چې زه د مدینه منورې له چې زمانو زمان نیت په کې مسجد مسجد نبوي زیارت دی د بل کوم ځای زیارت نه ځکه چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد د عبادت په نیت باندې چې سفر کیږي نه هغه صرف او صرف درې ځایونو ته کیږي دا ځای چې په خپله مقصودي نو هغه درې ځایونه دي یو مسجد حرام یو مسجد نبوي یو بل مسجد اقصا نو که چېرته یو څوک د نبی صلی الله علیه وسلم زیارت په نوم باندې راځي چې هغه قبر زیارت کوي دې نه شریعت پانه را کړې ده خو چې کله یو سړی مدینې منورې ته راورسیږي او د هغه نیت دی چې زه د مسجد نبوي زیارت کوم نو مسجد نبوي زیارت معنا دا ده چې مسجد نبوي کې مونځ کول تش لیدل دې ته زیارت نه ویل کېږي شرعاً ځکه لیدل خو پټي معنی هم کېږي لیدل د تصویر هم کېږي لیدل هسې لرې ځای نه هم کېږي خو د مسجد نبوي زیارت معنی دا ده چې هلته یو سړی مونځ وکړي کله چې یو سړی مسجد نبوي ته راورسیږي او هغه زیارت مکمل شي د مسجد نبوي د هغه دپاره بیا دا مشروع ده چې د نبی صلی الله علیه وسلم سلام وکړي د ابوبکر رضی الله عنه او د عمر رضی الله عنه دا درې واړه د عائشې رضی الله عنها ام المؤمنین په کوټه کې دفن دي د هغې نه وروسته د هغې دپاره دا روا ده چې هغه د بقیع درې له لاړ شي او هلته چې څوک دفن دي د مسلمانو او مؤمنانو نه د هغې ته سلام وکړي دعا وکړي او مقبره د سید الشهدا چې مشهوره ده په مدینه منوره کې د احد د شهیدانو ادیره د هغې زیارت وکړي او مسجد قبا زیارت وکړي ځکه مسجد قبا کې دوه رکعته لمونځ کول دا د عمري عمره اجر لري نو دا څلور مشروع زیارتونه دي دوه جوماتونه دي او دوه مقبرې دي یو مسجد نبوي او بل مسجد قبا او مسجد قبا هم د نبی صلی الله علیه وسلم جومات دی ځکه اولنی جومات دی په اسلام کې چې نبی علیه الصلاة والسلام د هغې تأسیس کړی دی او هغې جوړ کړی دی لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا دا آيات دا مسجد قباء ولو فبارك نازل شهده نو دا دي تدور زيننا علاوة چه دا دو جمعتون دي مسجد قباء ومسجد نبوي أو دا باقي عديرة أو دا أحد شهدان عديرة دا دي زيننا علاوة نور زين زيارتنا آغا دا سواب پنيت باندي كول دا ناروا دي ځکه نبی صلی الله علیه وسلم د بل کم زیاد زیارت بیان نه دی فرمایلی که یو سړی مسجد قبلتین ته ځي یا خندق لځي یا بل ځای لځي بل تاریخي لحاظ باندې هر ځای تللی شي خو د ثواب په نیت باندې صرف دا څلور زیارتونه دي او د حاجي صاحب یا د عمرې والا هدف بدایي چې زه په دې خپل سفر کې اراده به د مسجد نبوي د هغې نه وروسته به بقیې لتللی شي او حد تللی شي خو د اول سره نه که چېرته یو سړی په دې اراده راشي چې زه به زما دا سفر بقیع هدیرې ته دی نو دا سفر قبرونو ته شو یا شهیدانو ته دی د احد شهیدانو ته دا سفر قبرونو ته شو یا نبی صلی الله علیه وسلم ته دی دا سفر قبر ته شو
او د دینه شریعت منع کړی دا نو د دې وجنه اجسبانو تداسما نصيحت ته چې غوي خپل نیت په خپل سفر کې دا غوي نیت باید دای چې زما د مسجد نبوي زیارت دا هدف دی. دا غي نو روس چې کله مدینه کې ډیره شون دا غي حکم د مدینه والا وشو به دا غي ضرورت لې شي مسجد قباله.